قاسمي صاحب وي مال ته خلکو ته وي ستاسو په دې ویهاړي کې څوک ډاکو څوک بدماش شته بغیر ته چې او نورا بدماش دی څوک دی قاسمی صاحب وی زلالم نورا بدماش کے ڈیرے پر اس کے اوتاق پر اس کے حجرے پر کہ زلالم نورا بدماش پلاس کے دا شراب بوتل نیولی شرابو کے دک دی ماتی او قتل ماتی چی او ملا ایک شرابی اور ایک بدماش نورا کے ڈیرے پر کس لیے آئے ہو قاسمی صاحب وی ماوتی چی نورا زما دا پیغمبر دا ختم نبوت دا چوکیداری ضرورت تھی رب زمان دا پیغمبر دا ختم نبوت چوکیداری ہوگا دا شراب بوتل کی خود کلاشنکو پر آواغستم قاسمی سے بوئی سود ریدم ما دا ویحاری پا چوک کی 3 گھنٹے دا ختم نبوت عظمت بیان کم اور دا آغا دجال اور دا آغا قادیانی دجل پریب دا بازی میں بیان کرا 3 گھنٹے ما تقریر کم اور نورا بدماش 3 گھنٹے دا ختم نبوت چوکیداری ہوکرا سبحان اللہ قاسمی صاحب وی سوم میاشتې پس زه ویهاړي ته رالم کله چې زه رالم یو کس مخې ته راغی تک سپین پټکي والی ښایسته ښکلې ږیره ده اوږده کورتې کپړۍ اچولې دي تسبیح په لاس دی زما لاس یې ښکل کړ ما ته وی قاسمی صاحب پہچانا کہ میں کون ہوں پہچانا کہ میں کون ہوں قاسمی صاحب میں وہ نورا بدماش ہوں میں وہ شرابی ہوں میں وہ بدماش ہوں میں وہ ڈاکو ہوں ما 3 گھنٹے دا ختمی نبوت چوکیداری وکړه کور ته چې لاړم ماسخوتن چې سم لاستم سر مې کېښوده د دواړو جانو سردار د الله حبیب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم راله په خوب کې راغی ما ته وایي نورا تا 3 گھنٹې زما د ختم نبوت چوکیداری وکړه یو شرابی پختونا تسے بریتونا کونڈا کونڈا کوا اللہ چی کار واغست دا شرابی نے واغست اللہ چی کار واغست دا یو ڈم نے واغست رشن نوشیرہ کی لیقت میجر پیجنے کا نہ پیجنے تبلیغ اجتماع کی رائیون کی لیقت میجر سر ملاقات شی لیقت میجر پیجنے کہ لیقت میجر نے پہ دا 37 کیلنڈر خو پیجنے کا نا کی دیش دا دی مشرانو آئیڈیل تیر شیوی لیقت میجر تک سپین پٹکی خودی گیرا تسبیح پلاس ما ته لیقت میجر وی مفتی صاحب فلم انڈسٹری کې مې په کروڑونو روپیو ګټلې سکون راحت اطمینان نو هغه مردارې پلیتې نه مې توبه وکړه دا دعوت لار مې اختیار کړه الله سکون هم راکړه الله راحت هم راکړه هغه جنید جمشید چې دل پاکستان جان پاکستان ترانې به وی که نه به ویلي ملی ترانې به وی که نه به وی جنید جمشید صرف پاکستانیوں کو تاسو ټول یې تا خو نوم ورکړ استحکام پاکستان بیا جواب راکا دل داسې خلک وي دل پاکستان جان پاکستان دل پاکستان جان پاکستان جنید جمشید په ژوند کې انقلاب تبلیغ سر راغی څه سر راغی ابتبات حویلی سره جهاز کرش شهید شو په هغه جاز کې چې څومره ټول مسلمانانو سکھ عیسائی پکې نو ټول شهیدان شول خو عجیبه خبره ده پرنٹ میډیا سوشل میډیا الکترونیک میډیا باندې په هغه ورځو کې جنید جمشید نه علاوه د بل چا تذکره وا اور د جنید جمشید جنازې ته آرمی فوجي پروتوکول وشو پولیس والا کہ څنګه د پولیس د محکمې یو افسر شهید شي او د هغه څنګه استقبال کوي پولیس والا د جنید جمشید داسې استقبال وکړ کراچۍ کې د جنید جمشید جنازه وشوه زه قبر له لاړم یو طرف ته د مفتی شامزی شهید بل طرف ته مفتی اعظم پاکستان مفتی شفیع رحمه الله صاحب د تفسیر معرف القرآن د مفتی شفیع صاحب د قبر په خوا کې د جنید جمشید قبر جوړ شو د جنید جمشید په جنازه باندې آرمی والاو جړل د جنید جمشید په جنازه باندې پولیس والاو جړل د جنید جمشید په جنازه باندې دیندار متقین پرهیزګار سکه ګلوکاران فنکاران اداکاران فلمونو او ډرامو والم او جړل ما بیانو کې پینډه کې زما شیخ مربی عزیز الرحمن هزارو سے بوئی وې د جنید جمشید د غم پدرې مورزه پینډه کې ما وې د جنید جمشید د غم پدرې مورز د فاتحه پورز د اغه د کور نه 90 جمعهتون د مستوراتو د الله په لار کې تبلیغ د لپاره تشکیل شوی دي ژوند دم تاو تبلیغ او مرګ بهر حال نورا بدماش وی
सुख द कारी से पलास तोबो की, सुख द मौलाना से पलास तोबो की, सुख द पीर से द मुर्शिद से पलास बाने तोबो की। नूरा बदमाशवी कासमी साहब माद मोहम्मद अरबी पलास बाने तोबा उखड़ला। देवा जिना खत्म नबुवत मसला अहम मसला दा अहम او دا مسله د ختم نبوت مونږ ته مدرسې خودلې وای چا خودلې دا ټول دین اسلام ایمان عقیده تبلیغ جهاد مسجد مدرسه دا ټول عبادت طاعت دا مدرسې د وجه څه د وجه دي ما ته یو کسي مولا عمر انقلاب راوسته ما نجي مولا عمر امت ته مدرسې ورکړي انقلاب مدرسې سره راغلی وای انقلاب زه اجتماعي خبره کوم یو کس مفکر اسلام مفتی محمود رحمت الله علیه انقلاب راوسته ما وی نجی مفکر اسلام مفتی محمود رحمت الله علیه امت مسلمه ته مدرسې ورکړي انقلاب مدرسې سره راغلی وای انقلاب یو کس وی دعوت او تبلیغ سره انقلاب راغی ما وی نجی دعوت منم تبلیغ منم سیروزه منم چله منم سلور میاشتې منم شب جمعه شب اتوار منم چله منم گش منم مشوره منم شپږ نمبر منم تعلیم منم فضلمان منم د ټول نه زیات پکې اکرام مسلم منم کچا زماو کو اکرام مسلم منم خو تبلیغ شروع کړي مولانا الیاس کان دهلوی رحمت الله علیه دی او مولانا الیاس کان دهلوی رحمت الله علیه امت مسلمه ته مدرسې ورکړي وای انقلاب مدرسې سره راغلي انقلاب ها مدرسه ہے تو توحید ہے مدرسه ہے تو رسالت ہے مدرسه ہے تو قرآن ہے مدرسه ہے تحفظ ختم نبوت ہے مدرسه ہے نماز ہے مدرسه ہے روزہ ہے مدرسه ہے زکات ہے مدرسه ہے حج ہے مدرسه ہے قرآن ہے مدرسہ ہے صداقت ہے مدرسہ ہے عدالت ہے مدرسہ ہے شجاعت ہے مدرسہ ہے حیا ہے مدرسہ ہے وفا ہے مدرسہ ہے تقوی ہے مدرسہ ہے توکل ہے مدرسہ ہے صبر ہے مدرسہ ہے شکر ہے مدرسہ ہے جہاد ہے مدرسہ ہے تبلیغ ہے مدرسہ ہے ایمان ہے مدرسہ ہے اسلام मदरसा है तो पाकिस्तान है دا پاکستان د مدرسو برکت دی دا پاکستان د خانقاهونو برکت دی دا پاکستان د تبلیغي مرکزونو برکت دی دا پاکستان د مساجدو برکت دی دا پاکستان د اولیاء برکت دی دا پاکستان د صلحاو برکت دی دا پاکستان د مجاهدینو تبلیغیانو برکت دا پاکستان چې موجود دی دا د ټمبم برکت نه دی زه د ټمبم برکت نه منم اولیاء برکت منم د قرآن او د حدیث برکت منم د حافظانو قاریانو برکت د علماء بزرگانو برکت منم خو د اټم بم برکت څنګه اټم بم دی اټمی طاقت زما شیخ او مربی مولانا سمیع الحق شهید شو اټمی طاقت دی مفتی تقی عثماني سے باندې حمله شو اټمی طاقت دی یو سړي باندې غله وروت وای سره وروت अरसे थे वागस्त डाकवान तेर से वागस्त बात क्यों तो चावी यार तुम्हारे पास तो पिस्तौल भी था ना वही आओ आओ तमाचा रा सरवा हो आगा में जकन रोक कला मैं चरता दाम रा नवान नली मुंग दे टंबम चौकीदारी को राशा पे टंबम दा खत्म नबूत तहफ्फुज का पदी टंबम दा मदरसे तहफ्फुज का और इंशाअल्लाह अजीज मा मखकिमी बयान वेन अगर इंडिया दे पक्का गोस्तर को बने पाक सरजमीन पाकिस्तान दली इंडिया पक्का गोस्तर को नगूरी पना पाको इरादो सर रागली व जाजुना दासी دا چې کومه بل وزرا پری وته مې رش جازونه زما وګوره چې هغه ته F16 وایي زما جاز وګوره توجه ما نه پېښور نشته حال کې نیوز وال انټرویو اغستا ما ته مفتی صاحب د انډیا چې دوه جازونه را پری وته دې باره کې تاسو وایي ما دې باره کې زه ډیر ښه وایم وای سوای ما مون پاکستان والو انډیا والا سره احسان وکوای سمو کو ما ته احسان کا کیا مطلب ہے میں ګوره جازونم اوس ودی چې کمیندوان پکې وغم نه پاکستانیان نه چې دا چا اندوانو سره مینه دغه مو وای اندوانو ما ته احسان کا کیا مطلب ہے مگر ما چې اندوان مرشي سوځي
اندوان پلار سوځي مور سوځي لور سوځي خزه سوځي خاون سوځي نیکه سوځي یار دوست چې مړ شي سې کوي ما مونږم اومغه چلو که چې پاکستان کې مړو شو هم سوځول د شمشان خرچه مې ورته بچت کړه د ایندن د خشاک خرچه مې ورته بچت کړه ګنګا جنگ ناکبه ایری اچولي هغه خرچه مې ورته بچت کړه مونږ پاکستان والو د انډیا جازونم اوس وځول اندوانم اوس وځول احسانم وکړو او ان شاء الله دا احسان به سره بار کوم ان شاء الله تراشه زما پاکستان ته پکې سترګو ګوره تا نه کرنل شیر خان هرجا تا په 1965 کې وی زب ناشته کوم په لاهور کې ناشته